پیښور کې د چیف الیکشن کمشنر سردار رضا محمد خان په مشرۍ کې په پښتونخوا کې د بلدیاتو ضمني انتخاباتو په اړه غونډه وشوه. غونډه کې دا فیصله مخې ته راغله چې ټوله صوبه کې به په خالي سیټونو د جنوري په 23مه نیټه کال 2016 باندې د بلدیاتو ضمني انتخابات کولی شي. غونډه کې د پاکستان پیپلز پارټۍ، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان مسلم لیگ قاف، جے یو آئی، جماعت اسلامی، قومی وطن پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف بشمول نورو وڑو پارٹو ہم گڈونو کو مشرانو پدی مقدس ضمنی انتخابات لپار دا کوڈ آف کنڈکٹ باندھے خبر اوکڑلے. دا مختلف سیاسی مشرانو لاڑخا دا بلدیاتو ضمنی انتخابات لپار دیرش تجویزونه مخ تراغلل. سیاسی مشرانو چکم تجویزونه ورکل پائے کہ الیکشن کمشنر تا ویل شو چې دا پولنگ افسرانو ټاکنه دی غیر جانبدارانه وکړي شي، په ووټنگ لسٹ دی خاص غور وکړي شي چې دغه رنګه په حلقه بندی کې غلطی مخ تران شي. دا سیاسی مشران لاړه د بایو میټریک طریقې کار د لاري د بلدیاتو ضمنی انتخابات کولو تجویز وړاندې کړ شو. د سره سره په ووټنګ لیست کې د غلطۍ کولو په اړه هم مشوره ورکړې شو چې بار بار دي د لیستونو صحیح مانیټرینګ وکړي شي. دا غونډې نه پس اډیشنل الیکشن کمشنر ودا محمد د میډیا سره خبرو اترو په وخت اووی چې پښتونخوا کې به د بلدیاتو ضمنی انتخاباتو د کال 2018 د جنوري په 23مه نیټه کول شي، ولې چې د رولز مطابق په دریو میاشتو کې انتخابات کول د وخت مهم ضرورت دی. هغه ویل چې ضمنی انتخاباتو لپاره تیاریاں تقریبا سرته رسیدلې دي او د شکایتو لپاره به شکایت سنټر جوړول شي. هغه ویل چې د بلدیاتو ضمنی انتخاباتو لپاره دا ځل داسې پالیسي جوړه شوې ده چې د هغې تر مخه به پاک شفاف الیکشن کولی شي او د پخوانی وختونو غلطۍ به دوباره نه کیږي. کال 2013 الیکشن به هم صفا او پاک شفاف کولی شي. پښتونخوا کې د بلدیاتو ضمنی انتخاباتو لپاره کوډ آف کنډکټ کې لیکلي شوی دي چې الیکشن به غیر جانبدارانه او پرم نه وي او یو سیاسي مشر یا وزیران به پولنګ سټیشن خواته بغیر د ووټ استعمالولونه نه ورځي. پولنګ بوس کې به اضافه کولی شي. د پولنګ سټیشن نه 200 میټره فاصله کې به هم د سیاسي ډلې جنډې لګولونه او سیاسي نارابازینه ما ډډه کولی شي او دا چې چاته به هم د دړکی ورکولو یا ظلم زیاتی کولو اجازه نشي ورکولی. او کچره داسې معاملاتو کې څوک هم ککړو دای خلاف به سخت نه سخته کارروایی کولی شي. کیمرامن ناصر خان سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پېښور.